السلام علیکم زما خوګو ملګرو مینوالو ز سنی خان پر ساسو په خدمت کې د اسوجان مشوانی شاکر الله جان مشوانی سه دیغه په فرمایش باندې یو سو غریزی تاسو ته ویمه امید کوم ساسو به خوښ شي او زما چینل هم تاسو ویزیټ کول شئ سنی خان ترک افیشل زما چینل له هم ویزیټ کول شئ نو دا د شاکر سے پا فرمائش باندے خاص کر کے دا سری کوٹ او خپل ټول پختون خواہ خپل ټول پختون لست پارا یو سو غریزی چپی وے ما امید کوم دا بس تاسو خوښ شي ما بلی ونه کی